دا خوب ترجمه واخلم چې څه معنا لري. هی شاګرده یاره د تعویذانو کارم سم پر مخ نه ځي نسته یو ګراک خدای دې راولي یار زه دا لنګوټه ورته کښېږدم خدای دې یو ګراک میراک راولي چې څه تعویذونه پر واړو ته نو سم کښېنه چې معنا جذب یې نه سر خدای دې یو ګراک راولي یار. السلام علیکم. وعلیکم السلام خدای دې راوله جوړ په خیر کښېنه وده دا زما لنګوټه خرابوي دا به دې خواته کښېږدو دا لنګوټه خیر څه مشکل دی؟ مولوي صاحب غرمه مې خوب لیدوی ما واښه خوړل. ښه دا خو دې ډېر خطرناکه خوب لیدلی دی او بل په زوره غږ مه لره دا زما مرید چې دی دا جذب دی غږ مه لره دا بیا لیونی کېږي په زوره ښه خبره دی دا 200 روپۍ راکه زه به د خوب معنا درکړم. اوی مولوي صاحب چې موږ 200 روپۍ درلودی موږ واښه ولې خوړل؟ مولوي صاحب ته مې دا پال وګوره چې په نصیب کې مې چیست پال خو به دې وګورم خو 10 روپۍ خرچه درته کوي دا خو به نو وړی سي 200 که دې نه راکولې 10 روپۍ خو نو راکه راکه 10 روپۍ راوکاږه ژر که کور ودان اوس به دې زه پال وګورم یاره تا او ستا مېرمن په دې وختو کې ډېر جنګونه سره کوئ. اوی مولوي صاحب ما درته اوسه واده لا نه دی کړی. اوی دا ما د غۍ ګپه در سره وکړه تر هغه اوس یې سم وګورم یاره داسې معلومېږي دا ستا د پال څه لکه په دې ورځو کې چې ستاسې یو شی ورک سوی یې. صاحب رښتیا دې وویل دا اوس چې زما څه لسی ورک سو. ځه خیر راوه د رشتاګو بیا وګورم هلکه شاګرده ته جذب شه ښه مورده یاره پر تا یو غټ پیری ناست دی د سورپوړنې پیري په نامه یادېږي دا پیری په هغه کونج کې ولاړ دی موږ یې وینو ته نه وینې ما و دا زما مرید یې وینو نو که دې غواړې چې جنګ ورسره وکړې وینیسې نو هغه کونج له روان شه ورشه ولاړ شه زه در ښیم ښه هغه د زه وینم هلته ولاړ دی ورشه اوی رستا چپا رستا خو هغه دی تا ته نه وینې کومه دی چې معلومېږي دی په کونج کې ولاړ دی کومه دی شی لا نه معلومېږي اوس بیا ما تا سره ګورو نو چکې بیا ولې غورځه no